د پیمانه سړی راک پیدا نه ډیر ما د تیرادو غرونو پنګ پیدا دي زره تیرادو غرونو پنګ پیدا ډیر غ ډیر ډیر لا بیا وای بیا وای اره بابا وړي پسر میکی کی روزانہ جنگونا یاد دادان ہے پخ یاد بیبی نے زما چوا راش پاس پہ کاسال راش او زما چوا راش پاس پہ کاسال کاسال راش یاد دم نے پخ یاد ساکن ہے یاد ساکن ہے نس کم کم خب دی پوئے گا ماخن دی خو خیس کم تنس کے پتا نس کو امدیس کی پدیس کا مستاپ دے کے سکار دے تیس کے قدیس کا وڑے شیر لکھل ونی دے دچڑے اس کا نظر مخوزا ور کی را گورا ور مخوزا را بعد سوی ار خبر تا سر مخوزا دیب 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 خوڑا پہل لکھو ورکا جواب ورکا ورکا ورکا